Qalanders is in action and into the party on the head of the fielder. Zostas Rona Jibula Shinwara Red Salamuna Mumane Grano Dostan Wadu Chinan PSL Game 11 Lahore Qalander versus Karachi Kings Baraki Khabaru Kuda Video Zakalet Swa Chinan Sunday Yakshambe Urazwa Audelta Los Angeles Kis Mushpal the Cricket Club the Leagues are registered the Superstar Cricket Club a YouTube channel Mstal Tata Se Katala Se No Zmush Game Onan خپلو کې او استاد ورور چې آل راونډر نن بیٹنګ بالینګ هر څه مخو کړو میچ مو مو غټي نو ډیر خوندې وکې د اغه دوران کې مونږ د لاهور قلندر او د کراچۍ لوبه کته د کرکټ شوقیان یو میچ یو نه پریدو اغه وخت کې ما یو کسته وې چې کله دوا ورو کې تقریبا 23 رنزې پاتې وې وای محمد عامر مایل ډون وری محمد عامر وس ټسې ځکه ډیپ بالینګ چې هغه ډیفرنٹ دی سٹارټ بالینګ چې هغه ډیفرنٹ دی ہمارا شیو شو آگئے موٹا صاحب یا لاسٹ اوور کی ڈیوڈ ویزا بل مانے میں دو چکی والے ڈین کرسچن بانے لو بھائی ختم کرا نو دا گیم چدے دا پی ایس ایل چو سپور سنگا روان دے وین دا ٹاس وین دا گیم مطلب تا ٹاس گٹے تا گیم گٹے مخالف ٹیم تا بیٹنگ ور کئے او تا چھے زنگ کئے وول اس لو بیشی وی وول اس والا ماغا ٹیم گٹلی دی چھے بیٹنگ سیکنڈ کڑے نن خلق ٹفم ہو مگر بیام لاہور قلندر بریلینٹ لوب اوکرا سٹارٹ کراچی کنگو کا شرجیل اگین 64 رنز دا سڑے ڈیر سی روان دے ساؤت افریقی تب سیلیکٹ کی گی موس لائکلی زکا کنزیسٹنٹ پرفارمنس کئی پا دی دغا کیا نور بم کئی لے نور گیمونم شتا دے سو ہی از ڈوئنگ گر بیا ور سرا زمج محمد نبی ما خلاص گیم کی تاسے قتل ہے شویلیو چی محمد نبی بم پا دی پی ایس ایل کی سکور کئی زکا دا فلیٹ وکٹی دی بیٹنگ وکٹی دی ہر چاہتا چی مخ کی چانس ور کل کی گی آغا سڑے سکور کئی و محمد نبی صاحب چی یو نو کراچی کنگ از ڈوئنگ گوڈ نمبر فور نمبر فائیو پوزیشن تیرا لی گی ننے پا پینزد دیرش بالونو بانے و پانزوس رنزے وکڑے درش پا گیزے چلور چلوریزی والے ویل پلیڈ محمد نبی مون خوشحالی گو زمج افغانان چه هر زی که چوم را زلی گی دا دا افغانستان دا پارا گورا چوز دا افغانستان پلیران پا دی لیگ کی دی دس اخکاری لکا زمج پل ٹیم کسان چه پکینو دا چا کراچی خوخی دا چا بل ٹیم خوخی دا پکی دا غی نو بیا ورس روز تا دین کرسچن 27 کوئک رنزونا وکڑا دا کس چه 37 یر اولد و دیر شکالو دی مگر پچوار لس بالونو ویش رنزی خطیز لوگم کئی او بالنگم خکی رویل چیلنجر بینگلور رخیست دی ہوپ ہی از گوڈ فور دیم ٹو درست یو سلاش پک پانزوس رنزی وکڑی یو سلاش پک اتیا رنزی ٹارگیٹی ورک خا ون تینگ دا کراچی کنگز چا مسک آغا لاسٹ پینزا ورونو کی دوی تقریباً تا ودیش اتدیرش رنزی وکڑی نو پرون میچ کیم ہم دغا شای ملتان سلطان غلطی کڑی و لاسٹ فائی فور کی دیرش بالونو کی اگوی چلویخ رنزی کڑی وی سمباری ہیس ٹو بی دیر باید یو کش سی چی پا لاسٹ اورونو کی تا تا کوئک رنزی وکی اوستا دا سکور باید دو سو لس دو سو شل نظما پا دیسا باین چی 210 نستا ٹارگیٹ ارچا پورتا وکم دا اغا چانس تا دا گٹلو کینی چیزنگ با اکثر ہم دسی کی گی شاہین شاہ فریدی is a brilliant baller for پاکستان 4 over 27 رنز دری وی کٹی مطلب 6.75 رنز پر اور ورکی پاکستان دا پار دا یا بہترین بالر دا او پر اتلون کے سٹار دا he is gonna do a lot good for پاکستان خدای دیو کی چم دغه سی او څو بادران افغانستان تم پلاس ورشی خور ازی انشاءاللہ دا وطن دا دی که ٹیلنج تا استعداد چتا زمجمو دغا the rest David Visa everybody else you know chipped in چی کلا بیٹنگ را گئے دے لاہور قلندر فخر زمان خا شرجیل سکور کئی فخر زمان ہم سکور کئی دا مقابلہ دسی خشی خا دیتی اگا پازیٹیو کمپیٹیشن چی کلا یو سپارٹ تا پار یو خو محمد رزوان سیب آگا اوپننگ سپارٹ نی ولی دی بل سپارٹ تا پار دا شرجیل او فخر زمان مقابلہ دا دا دوانا با پا سکوارٹ کی او ریزرف با یو پلیر بلو بی گی او با ناستی پا بینچ بانے نو چلتا آگا سکورو کی دلتا فخر زمان سیب 83 رنز 54 بالونو بانے چلور شپا گیزی او آتا چلوریزی والی سو ایٹس اے گڈ کمپیٹیشن مقابلہ باید ہم دسی تاثر باید ہر سپارٹ دا پارا دو دو پلیرانی کم از کم لکہ دا انڈیا ٹیم سر چی واس ہر سپارٹ دا پارا دو پلیران دی چی یو نئی بل رازی اغا سکور کئی that's how you gotta make a team سوہیل اختر you know I'm not a fan of this guy دا لاہور قلندر کیپٹن دے پا زیرو بانے جان زیرو سو and جو ڈنلی
اگین محمد عامر دومره پمپ اپ سوچ دا جو ڈنلی په بال باندې بولډ کوي کنه د سټمپس ورته خطا کړ دینه مخ کې شاهین شاه افریدی محمد عامر بولډ کړ او ډیر زیات چغي به کړ دینه دس از کرکټ از ال ایکسایټمنټ از ګډ نو هغه شی چې وو محمد عامر یادو او چې کله دا جو ڈنلی بولډ کوي بس په گراؤنڈ کې منډې ترلی شروع شوې دا کرکټ ایکسایټمنټ ته دا شی ډیر خون کوي نو یو نو ہی واز ڈوئنگ گڈ او میڈ ان اوور محمد عامر ویل ڈن بار محمد حفیظ صاحب نن زر آؤٹ شو په نه بالو پنځلس رنزې کې هی از گڈ پلیئر پاکستان د پاره څلوېښت کلن دی مگر ډیر ښایسته په خپل لوبه کې یو ښه تغیر راوسته دی که څوک غواړي مطلب هیڅوک باید دا لیبل پې ونه لګوي چې دا ٹی ٹوینٹی پلیئر نه دی که هر څوک غواړي چې ٹی ٹوینٹی یا خپل گیم سیټ کی محمد حفیظ از سم باڈی چې یو کین لک اپ ٹو هیم د تا کتلی سی او دغه سی خپل گیم چینجولای شي یو کال وګورم یو نیم کال مخکې دا هغه سی پلیئر نه د ٹی ٹوینٹی مگر وس ہی از بریلینٹ ډیر ښه ټایمنگ شره شاټونه وای او سټرایک ریټ 150 پلس چلای سو یو نو ام امپریس نیکسٹ بن ڈنگ صاحب یو نو اوسه پورې نو چلی دلای نه نو چلی دو او میچ یو گٹے 43 بال 57 رنز ور سرا 9 بال 31 رنز ڈیوڈ ویزا پر لاسٹ اوور کی چدی گیم چیس کے لاہور قلندر بیا گین وین دا ٹاس وین دا گیم اما کار کی ہر چوک چی بیٹنگ سیکنڈ کئی اما غلو بغٹی او لاہور قلندرم نن لو بغٹ محمد عامر پاخیری اور چی سلورم رو اگے کی اوٹا کی کنا غیر بغیر خبالنگ کڑے او ازمج محمد نصیب نبی صاحب ہم ورتا خبالنگ کو 4 اور 31 رنز وکٹے وانے کی سب از گڈ بالنگ یو نو چی تو تقریبا اتو رنزوں نہ کم رنزے پ ٹی 20 کی ورکے دس از گڈ بالنگ سو کراچی کنگز باید محمد نبی بانی کنسسٹنٹ بالنگ ہو کی ہی از ا آل راؤنڈر ہی از ناٹ جسٹ ا بیٹس مین اوکے سو دا تا بالنگ ورک ہوئی ہی اسمارٹ او د ہی ول سرو ہم گڈ سو نن کراچی ہو بیلا او لاہور قلندر دا قلندریانو ٹول فینس تے مبارکی راشد خان زمش قلندر دغه دی آئی ڈونٹ نو اف ہی از گن کم بیک بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو زکز مش سیریز دغه دی بٹ نیکسٹ ایئر ہوپ فلی دا قلندریانو دغه نو اوس پوائنٹس ٹیبل چې دا خو دومره میٹر نه کوي په اوسنی وخت کې ځکه ټول څلور څلور گیمونه شوې دي بعضی ټیم درې کړي دي مگر سٹل یو نو پشاور زلمی آن ٹاپ لاہور قلندر دیر کراچی دیر دین یو نو ہم دس سے نور ٹیمونه سو یو نو سپور څلور گیمونه شوی ټوټل گیمونه په پی ایس ایل کې لس گیمونه کیږي سو دیر از ا ہیوج اماؤنٹ آف گیمز لیفٹ هر یو ټیم مخکم کیدای شي رستم کیدای شي نو بیا په دې باندې خبرې کوو سبا گیم چې دی باغی با سبا خبر کو سبا کوټا گلیڈیٹرز او دغه په منس کې مقابله ده اسلام آباد یونائیټډ سو دوه دسی ټیمونه دي چې کوټا گلیڈیٹرز ته چې د وین ضرورت دی چې وګټي او سرفراز خو ډیر سخ کیلی هر یو بالر ته د زموږ عثمان شینوار غریب خو غر کو پر کوي هم دې د پاره ټیم کې ملو به څلور اورم ورکه بار بار راوي چې بس دته خبرې پکاتو کی هر فور اوم د نر بچی راځي او بالینګ کې ټاک ټوک چکی او چوکی په خلک وહી سو بس د دوی سره ډېر د دې گیم کې زما همدا شی نور خرازي نور داسې زیات دا دواړه ټیمونه چې دي اسلام آباد یونائیټډ د کوټا گلیډیئر په نسبت ختم دی سو لیس سی ټومارو چې چې کیږي خو ام غنه گو وېت پریډکشن مار د څو چې وین د ټاس وین د گیم دی مگر سټیل لیس گو فور اسلام آباد یونائیټډ د دې بیل خوندې پریډکشن چې سبا به څه چل کیږي ستاسو ټولو کتنو نه ستاسو د شیر کولو نه سبسکرایب کولو نه ډیره مننه پلوی اللہ مسپارم ستاسو رو نجیب اللہ شنواری خدای پامان.